نن که شاعران شعرونه موي په سوشل میډیا باندې تاسو ګوري نو داغه شعرونه کې هم د شرابو تذکره خامخا کیږي د شرابو تذکره نه بغیر داغه شعر نیمګړی معلومیږي او کار یې صحیح شراب لاندې شراب باندې ساقي جام ښکته او ساقي جام پورته جام خالی شو جام ډک شو په دقه باندې به د خپل شعر بنا کړی دغه شراب دې ستا سر وخوري او دغه جام دې ستا په سر باندې مات شي چې ستا شعر بغیر د دې نه مکملیږي او دا مسلمان ځانته وایي دا پښتون ځانته وایي د خپل شعر د شراب په تذکره باندې ښایسته کوي دا خپل شعر د پردو تور سرو د هغوی د شونډو او د سترګو په تذکره باندې ښایسته کوي دا له شرم او حیا نه ورځي او بې نتیجه هم دقه راوځي چې په سوشل میډیا باندې بیا په دغه اشعارو کې کوم چې علما دي کوم چې د انبیا وارثان دي نو په هغې پسې به لګیایي ملا داسې وکړه ملا داسې وکړو بې غیرت دلتهغه ملا خو چې تا باندې جنازه نه یې کړي تا اوسو قبر ته نشي ښکته کولی او شعرونه سې شعرونه خلک به هم لګیا ورته وا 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 یو ځلی بیا یو ځلی بیا دا شعر ویوه او کمنټونو کې به ورته صحیح به لیکي نایس صاحب ډېر زبردست پلان او ډیک وغیره او د هغه به د شعر کې تذکره صحیح شعر کې به دغه تذکره دای شراب لاندې او شراب باندې او داسې شعر بار کې خو نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی وو لأن یمتلئ جوف احدکم قیحا خیر من ان یمتلئ شعرا د یو سړی دا خیټه چې دا د وینو زور ډکه شي دا ولې بهتر در دېره چې داسې اشعارونه ډکه شي هغه والشعراء يتبعهم الغاوون ارم تر انهم في كل وادي يهيمون شاعران داغی تابیدار خو چې کوم دیاهو گمراهان خلق ته بهر وادی کې پار کند کې سرګردان ګرځي سیوا او شکل تی چې وګوري نه ملایکو ته کڑی کڑی داسې بے خوند شکلی او دی بلګې په عالم پسې او شراب لاندې شراب باندې ته خو دې اول دې شکل ته وګورې زره مواری جوړ کړی وګونه په یختو کې پټ کړی په ګیره کې به ډیزاین میزاین جوړ کړی او سی به لګی په علما پسې او شعر به د شراب او تذکرې نه خالی نه شراب لا دی شراب باندې په داسې شعر باندې به موږ څه وکړو چې پای د الله او رسول مخالفت وي او پای کې د اهل علم د هغې بې عزتي د هغې بې احترامي د هغې بې قدري خو داسې خلکو انجام به ډېر غلط وي